جمهوریت فیلي دغه 20 کاله تر دا ننه پورې د 1491 کال څخه بهتر دی. په 1472 کال کې په کابل کې خلک وژل کېدل. په 1483 کال کې د قندهار په لویه لاره کې د هلکانو سره نکاح کېدله. دغسې چې بلخ ته تللې خلکو به عزت نه و خوندي. آیا دغه ټول هیریږي؟ موږ وایو چې جمهوریت خراب ده. زه وایم خیر په هر صورت زه وایم چې خبره نننۍ مسله په هغه وخت کې د جنګونو راټولېدنه حد اقل نظام شتون لري. د نظام د چپه کولو لپاره بودیجه اساس مه ګرځوئ. د نظام د چپه کولو لپاره خپل شخصي خودغرضیو څخه تیر سئ. راسئ په بودیجه باندې په عدالت سره لکه څنګه چې خادم صاحب وویل بحث وکئ. ټولو هغه ولایتونو ته چې د دوی حق جوړیږي حق یې ورته ورکئ. زه وایم بودیجه نوره دومره غټه موضوع مه ترې جوړوئ تر څو موږ او تاسې د تالار د بې اتفاقۍ سبب وګرځي. مننه. لوی قندهار زما افتخار ده. او یاران ول داسې کوئ. لوی قندهار زه په افتخار کوم په دغه ولس باندې. دا د لوی قندهار موضوع ما نه ده یاده. ما یاده کړې ناامنۍ دي په افغانستان کې په دا ټولو ولایتونو کې ناامنۍ وي. دا د ولس کیسه نه ده. زما هغه اشخاص چې لوی قندهار مشرقي شمال غرب جنوب د افغانستان یو هیواد ده. خبره د لوی قندهار نه ده. د لوی قندهار وکیل صاحبان که په دې خفه شوي زه معذرت غواړم. اما هغه وکیلان چې ګورئ د یو ځای څخه یو چی شی اخلي او د داسې قصو څخه سوء استفاده کوي هغې ته زما لارښوونه او زما هیله دا ده چې هیله کوم ملت ولس ځان ته مه سپر کوئ. تاسې راځئ په حقیقي مسایلو بحث وکئ. اتل ډېر کوچنی سړی دی چې زما په اړه شخصي برخورد وکوي. د لوی قندهار افتخارات زما شخصي افتخارات دي پرې افتخار کوم. بیا هم وکیلانو دغه یاران مې چې دي ستاسو تشکر اصولي صاحب.